دا د ختم نبوت مجاهدین دي. نه موږ او تاسو که نور څه نشو کولی، نه په دې کور کلي کې کله کله اسې چې په خپل کټ باباګانو ځوانانو پراته یې وایي ختم نبوت زنده باد. څه شی تیز وایي که نه، ختم نبوت زنده باد، هر قادیانی مرداباد. او قسم دی چې دا عقیده کلکه ساتئ چې دې شي ما او تا سره نور څه دیس نشته، خو چې قبر ته لاړ شو تورو خاورو ته او هلته هم چې فرشتې راشي او زمونږ په خوله باندې سا وازي ختم نبوت زنده باد، نغه فرشتې به وایي چې دا خو د ختم نبوت پتنګان دي، ځئ دي واپس دي ته څه مو وایي. قسم دی په دې قبر کې به راته په دې خسانه شي، په قیامت کې به که نور هېڅ نه وي، خدایه د ختم نبوت پتنګانو مجاهدینو ټوله مسله به راته مونږ ته الله یو ډېر ډېر لوی خوش قسمتي زمونږ دا ده چې د ختم نبوت مسله نصیب کړې ده او دا تاج محمد رسول الله په سر الله تعالی یې ایښی دی او دا عقیده مونږ ته نصیب ده، نو په دې عقیده به مونږ ته کامیابي میلاویږي. نو خوښ هم ده که خوښ هم نه ده. نو مسلمانانو وروڼو دا عقیده کلکه ساتئ، خپل ماشومان، خپل میندې خویندې، خپل ځان، بس لنډه دا ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آخري پیغمبر، دغه نه وروسته بل نه منم. څه شی وایي؟ نه په سوري کې منم، نه په نور کې منم، نه د شپې منم، نه د ورځې، نه په ثوابۍ کې منم، نه په بونیر کې منم، په هېڅ ځای کې نه منم. بس دا عقیده چې زمونږ وي نو په دې به مونږ ته الله کامیابي راکوي او چې په دې مونږ کامیاب شو هر څوک ته خبر دي، خو قسمت غواړي. نو الله دې زمونږ قسمت راویښ کړي. ځکه شاعر څه وایي؟ وہ کون ہے جو دعوت اسلام سے واقف نہیں، سرور کونین کے پیغام سے واقف نہیں، جس کو شان دعوت دین نبی معلوم ہے، ہر گلی بے چین ہے آرام سے واقف نہیں، مدعی لاکھوں ہے میدان عمل میں صفر ہے، نام سے واقف بہت کام سے واقف نہیں. او بیا راته وای کله کله ګوري قربانی هم راضی، مرحلے کچھ سخت بھی آتے ہیں عشق یار میں، مرحلے کچھ سخت بھی آتے ہیں عشق یار میں، پوچھ لو گر عشق کے اس بام سے واقف نہیں، وہ کام طاغوتی ہے جس کے احمدی کے نام پر، وہ بیچارہ وحی اور الہام سے واقف نہیں. او مسلمانانو وروڼو که چا هم دعوه کړې وه یا څوک یې کوي نو ډېر غټ دروغجن دی. الله دې موږ وساتي او الله دې داسې خلق نه پیدا کوي، او که پیدا شي نو الله دې ورله ښکلي ښکلي ځوانان هم پیدا کړي چې هغه ځای کې په خاورو سره خاورې کړي. نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاسه د حوض کوثر اوبه څوک څوک څکل غواړي، زموږ خو دا ارمان دی. نو داسې پیغمبر خو بل نشته که نه، نو چې نشته نو موږ چې د هغه په نقش و قدم باندې روان شو نو څومره مزه به وکړي. نو الله دې موږ د هغه صحیح پیروکار کړي او د هغه صحیح پیروکارۍ دپاره زموږ دپاره لازمي ده چې موږ په دې وخت کې د علماء دیوبند په نقش و قدم باندې لاړ شو. زه به که نه به ځو علماء دیوبند، زه د چا مخالفت د بل چا نه کوم ګورئ، خو دا علماء دیوبند د دې قرباني په هر ځای کې ده. تاسو تبلیغي میدان ته وګورئ دا علماء دیوبند دي، افغانستان ته وګورئ دا علماء دیوبند دي، تاسو وګورئ د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې په کوم ځای کې قرباني راغلې ده نو څوک به د دیوبند بچي به داسې د مولوي صاحب که نه ده. نو الله دې موږ له توفیق راکړي. او دا ولې دی کې چل څه دی، وجه څه ده؟ وہ شراب معرفت پی ہے ہمیں سنت سے ہے الفت، شراب معرفت پی ہے ہمیں سنت سے ہے الفت، ہمیشہ اس کی زلفوں کو سنوارا سنواریں گے. او بیا وی ګوره یاد ساتئ خلقو، منگ اعلان کر دے نہ ڈرتے ہیں کسی سے ہم، نہ بکتے ہیں نہ جھکتے ہیں،
نہ ڈرتے ہیں کسی سے ہم نہ بکتے ہیں نہ جھکتے ہیں، بڑی محفل میں یہ نغمہ سنایا تھا سنائیں گے۔ رسول اللہ بشر ہے ہر جگہ حاضر نہیں واللہ، رسول اللہ بشر ہے ہر جگہ حاضر نہیں واللہ، اکابر نے یہی نسخہ سکھایا تھا سکھائیں گے۔ وہ ہمارے رہبر و قائد وہ دیوبندی اکابر ہے جنہوں نے شرک و بدعت کو مٹایا تھا مٹائیں گے۔ وہ کفن بردوش رہتے تھے مگر شب خیز راتوں میں، کفن بردوش رہتے تھے مگر شب خیز راتوں میں، چراغ عشق رونے سے جلایا تھا جلائیں گے۔ وہ رقیبو خوب سن لو ہم سے، رقیبو خوب سن لو ہم سے، یہ مذہب کتابی ہے، ہمیشہ ہم نے رسم و رواج پر تیشہ چلایا تھا چلائیں گے۔ اگر رہتے ہو دنیا میں تمہیں معلوم یہ ہوگا، ہمیشہ ہم نے لوگوں کو جگایا تھا جگائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔